زده دې ډېر مشکور یم رونو کشمیر کې چې کوم ظلم بربریت روان دی تقریبا دا 180-190 دینو نه په کشمیر کې مسلمانان لاکډاؤن شوي دي دا هغو سره ظلم کېږي او دا هغو کوم بنیادی حقوق چې دي هغه غضب شوي دي د هغې دپاره په دې فورم باندې تاسو کوم آواز شت کو تاسو کوم دا غونډه راټوله کړه او تاسو کوم اتحاد و اتفاق مظاهره وکړه نو دا ډېره دا یو بهترین مثال دی دا اتفاق و اتحاد انشاءالله د کشمیر چې کوم ظلم روان دی د کشمیر مسلمانان سره چې کوم ظلم کېږي که چېرې دا اتحاد اتفاقي انشاءالله د مودي سرکار نه به دا خلک د دې ظلم نه به خلاصېږي انشاءالله یوه ورځ زه ستاسو بیا هم ډېر مشکور یم تاسو چې کوم دلته راټول شوئ تاسو کوم اتحاد و اتفاق وکړو د دې زه ډېر مشکور یم انشاءالله دا 180 او کوم 200 ډیز لاکډاون په کشمیر کې دی کوم ظلم چې په کشمیر کې روان دی دې نه به انشاءالله د کشمیر د مسلمانانو خلاصېږي د سټیټ چې کومه ذمواري ده موږ به هم په هغې باندې عمل او درآمد کوو انفرادی طور موږ سره نشو کولی خو زه خپلو ځوانانو ته یو ریکویسټ کوم چې په سوشل میډیا باندې او د میډیا چې څومره مختلف ذریعې دي په هغې باندې آواز شت کړی او انشاءالله تعالی د کشمیر د ظلم بربریت په یو ورځ د کشمیر د مسلمانانو به د دې نه ازادي حاصلوي انشاءالله وسلام. Thank you.